سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. CyberPashto ته ښه راغلاست. دا زموږ د JavaScript سیکنډ لیکچر دی. په دې لیکچر کې به انشاءالله موږ تاسو دا سټډي کوو چې یاره موږ JavaScript څنګه په خپل ویب سایټ کې امپلیمنٹ کولی شو یا څنګه یوز کولی شو. څه پکار دی موږ ته چې موږ دا په خپل ویب سایټ کې امپلیمنٹ کړو. راځو امپلیمنټیشن ته راځو. امپلیمنټیشن چې دی موږ په دوه طریقو کولی شو. یو ان پیج امپلیمنټیشن دی، یو ایکسټرنل دی. دې څخه مطلب څه دی؟ دې څخه مطلب دا دی، را بشم زه به وی ایس کوډ امید دی چې تاسو دا ډاونلوډ کړی وي. دا به کولاو کم. د ان پیج څخه مطلب دا دی، زه به فرسٹ اف آل دا صف کم، ځان سره به سیف کم. زه راځم دلته ورته لیکم فرسٹ اف آل زه لومبنی ما دا واخیستو. زه غواړم دلته زه JavaScript په همدغه ځای کې یوز کم. په همدغه ما یو JavaScript دغه کریټ کړی دی. فار ایگزامپل دلته ما ورته خپل یو سټرکچر مې د یو ویب سایټ برابر کړی دی چې هغې کې زه راځم ورته یم چې یو پاراګراف دی وي، پاراګراف دی موجود وي. زه ورته یم دې کې دغه شیزونه موجود وي. نو که زه تاسو ته دا وښیم، دا ما کولاو کو دغه شیز پکې فار ایگزامپل دا ما هلته هم ورکړی. نو که زه ووایم چې یاره زه دې کې JavaScript کې ایډیټینګ کوم او هغه دې زه همدغې پیج کې یا په همدغه HTML پیج کې دې زه JavaScript هم استعمال کوم. نو که زه په همدغې JavaScript کې استعمالوم دغه HTML کې زه خپل JavaScript دلته هم لږ مایک وغورځېدو. نو که زه ووایم چې یاره دغه JavaScript زه همدلته په دغې HTML فایل کې یوز کوم، نو دې ته بیا څه شی وایي؟ دې ته وایي ان پیج امپلیمنټیشن، چې هغه کولی شم زه په خپل هیډ ټیګ کې یوز کوم یا په باډي ټیګس کې زه چې دی دا امپلیمنټیشن وکړم. که زه ووایم چې زه په هیډ ټیګ کې استعمالوم، نو زه به د دې دوه بریکټس کوم چې یو دلته بندیږي هیډ ټیګ او دلته کولاویږي، نو زه کولی شم دې ځای کې دا زه استعمال کوم. او زه څنګه استعمالولی شم؟ دلته به لیکم چې یاره زه د یو سکرپټ کولاو کم. نو زما چې کولاو کو انټر وهم، دلته خپله دا د دې یو اینډ کوم چې بند شو دا ټیګ، دا خپله اینډ ټیګ دلته وی ایس کوډ کې انټر سره یوز کېږي. تاسو سبلیم یا آټم یوز کوئ نو بیا دا ورسره خپله نه راځي، تاسو به خپله لیکئ، اټومیټیکلی دا نه راځي. تاسو به اوپن ټیګ سکرپټ والے اینډ ټیګ به هم شی کوئ دلته بند کوئ. تاسو دلته اوس څه شی یوز کوئ؟ فار ایگزامپل زه راځم دا شیز دلته ختموم. دلته ورته لیکم دلته دا ډاکومنټ تاسو کتلی شئ دلته رالو هیلو کامران. دا ما اوس یو کوم کمانډ چې په JavaScript کې دلته ولیکلو، دا څه شی شو؟ دا ان پیج JavaScript ما دلته یوز کو. که زه دلته اوس څومره سیزونه هم یوز کوم، دلته ورته لیکم ډاکومنټ دلته 24 راغله ورسره څنګ کې. ګوره دلته ما څه وکړو؟ دا ما ان پیج JavaScript یوز کړو او دلته ما په ودن همدغه HTML فایل کې دا یوز کړو. نو دې ته وایي ان پیج. کولی شئ تاسو دغه JavaScript کوډ چې دی دا په دلته باډي ټیګ کې هم یوز کړئ. که زه دلته ووایم هماغه شیز به وي. زه تاسو ته راځم دلته دا ریلیټ کوم
تاسو ګورئ هماغه شیز دی، اس چینجز پکې رانه لګه. دلته دې نه دا 24 ختم کم، نو کولی شي تاسو دلته ګوره هلو کامران همدا شیز راغی، دا د ان پیج استعمالو. زیاتره ډیولپرز چې دي هغه د باډي ټیګ په آخر کې دلته هر څه ولیکي، پهله هر څه خپل کوم ټیکس چې د HTML وي هغه ولیکي، او د باډي ټیګ کې چې دی جاواسکرپټ یوز کوي. د هغې فایده دا ده چې کله تاسو په هیډ ټیګ کې یوز کوي نو که تاسو دغه جاواسکرپټ کوډ چې دی هغه ډیر زیات وي نو هغه به لومبی چې دی هغه لوډ کوي. که تاسو یو ویب سایټ ته لاړ شئ نو هغه به پهله هغه جاواسکرپټ کوډ لوډ کوي، بیا به ستاسو چې کوم باډي کې کوم تاسو HTML کوډ یوز کړی وي هغه ستاسو پیج به لوډ کیږي. نو دې کې ډیر زیات ټایم اخلي او ستاسو پیج چې دی بیا سلو لوډ کیږي ویب سایټ مو. نو زیاتره ډیولپرز چې دی هغه بیا په باډي ټیګ اخر کې چې دی هغه دا سکرپټ یا جاواسکرپټ یوز کوي. دا خو ان پیج مونږ ستاسو استعمال په HTML کې د جاواسکرپټ. همداسې که وغواړو مونږ ایکسټرنل یوز کوو، نو ایکسټرنلی چې مونږ یوز کوو ایکسټرنلی به مونږ څه کوو، د هغې دپاره به یو بیل فایل مونږ د .js په نامه باندې کریټ کوو. څنګه به کریټ کوو، دغه ما یو نیو فایل واخیستو، زه راځم دا سیف کوم. که غواړم زه په همدې فولډر کې سیف کوم نو زه به دې ته ورکړم چې intro.js دا ما ثبت کو د جاواسکرپټ په نوم باندې. زه راځم دلته اوس لیکم document.write کامران احمد. دلته زه اوس دا ورکوم، زه دا سیف کوم. د دې راځم د دې جاواسکرپټ چې دی زه دلته اوس یو سورس اخلم. سورس یې څنګه اخلم، دلته ورته لیکم سکرپټ کې زه دی اوس دلته سورس اخلم، هلته ورته لیکم intro.js دا ما ولیکو. زه دا سیف کوم، چې دا ما سیف کو زه راځم دغه ویب پیج ریلوډ کوم. تاسو کتلی شئ دلته کامران احمد ما سره راغی، دلته ما لیکلی دی کامران احمد، دا ما ته راغی. زه دلته اوس دلته لیکم document.write دلته لیکم hello CyberPashto. دا ما یوز کو، دلته زه دا ریلوډ کوم. پهله به زه HTML فایل سیف کوم، زه دا ریلوډ کوم. تاسو کتلی شئ hello CyberPashto دا ما سره یو بل کوم کمانډ چې ما یوز کړی و هغه دلته ما سره راغی. نو دا د جاواسکرپټ امپلیمنټیشن و. امید دی چې تاسو د امپلیمنټیشن باندې پوه شوي وئ. راځو مونږه دې کې اوس لولو چې یاره مونږه څنګه کولی شو کامنټس یوز کو. دا ویډیو به زه دلته کټ کړم، نیکسټ ویډیو کې به زه انشاءالله تاسو ته دا دروخیم ویډیو چې دا غټیږي.